څرنګه ټول شی او ان شاء الله چې شوی الله مشلاره شاده ګورو زیر دال غټ دال سره دال وریجې دامي چې شته شي زنن په هون دلیم که حلیم تاسو چې ورته آیو شا اسانه طریقې سره شی مزدار اسانه طریقې سره ترشون دال ګورو وبمه راچلې کوکر ته دومې چکن پیسانو راچول ټول غا دال خسته مې ولل د مګنټا بس دا بدل ته پخېږي الش زو رچون دې ته مالګه ور سره ټماټر دواړه لوجا مرچ بس مالګه تقریبا 10 منٹ په تیزه سیټي 10 منټو بعد دا ګورو تقریبا 10-12 منٹ سیټي ګ تیزه پسې وسلا کوکر والا واو زبردست هر شای دی تړنی ونی بس موږ به دغه وشتل چې هر شای نرمي پاسته دا ګورو هغه چکن پیسان مې نورو باسل دا بګوشي بیٹه کو دا دال دی دا درې کوم خو دې ته به اوس ورکو تړکا به دې سی ورکو چې پیاز بسرکو ګورو وړو چې ډیر پیاز دی نیمونه باسو دا ګورو دا چرګې ول د پیسان دا مې دال واړول دا به اوس داسې ټکو دا میش دا آلو میش ته دغه سره تاسو سره چینی به چمچې سره کټکای سو لاسو سره داسې به دا دالونه ټول ټکو خلک جوسر چې وی بیا ډیر کښدي موارل سی تاسو کو جوسر چې کو دا ګورو نیم پیاز مې ونه واخیستل داسې دا چکن باوس دې ته ورواچو دا بس دا دور اسانه طریقې سره دلیم نوې طریقه زبردسته موږ پښتنو ته ډېر ستړی نه ورځي دا پنجابیانو کارونه چې هغه نیمه شپه پورې اخیستي هغه نه مړه چې پلان ډینګ اله دوره اچھا دا حلیم مثاله دا به خامخې دا حلیم دې سره بش مزدار لګي دا پیاز مینش کې پرشي دی آیو چې بس دا بدل تسره کو مثاله دی آیو چې ا دې باندې ورته کو بس سیمپل دا بسې تیار حلیم زبردست دشکې ټینګ دي زوبو راچو بیا په باندې کوم دا ورو تړکه مې ورکړه خو ویډیو مې ریکارډ کوله هغه نه د ریکارډ سره توبه مخته مې نه کتله بس موبایل مې کوژ نیولی او ما ته چې پته وه شاده مې خالي مثاله هغه پیاز وکړو چې سره کړه ورسره حلیم والا دغه دا مې دا مې پیازونه درې دي دا مې بس بیا په ورته کړه ډېره ګرانه کیسه نه وه په شی چې ریکارډ نسله اسانه وه شاده ګورو دا اوس چې ښه مزدار دې سره مکس کو لږ مې دا پچولې چې لږ مې اوبه راچوړې چې نوره هارو مزدار سي برابر ټینګ سي بس 2-3 منټه چې خالی بس بوایل سی دا مې شیانو ته کټ دي دا ګورو پیاز مرچ نیمبو دا څه حلیم باندې سپیشل ادرک پیاز لاړل او سره مې پوتنه کټ کړې پوتنه دڼیا شنه دڼیا مرچ واو زبردست تریو تریخ زبردست حلیم تیار ګورو دلیم دا ګورو دا زبردست پلیټ جاند برابرو زلش کې خورن چې ټول خونه خور کنه دا حلیم به موږ 3 بجې پروتي 2 کسان یو موږ صرف 2 جنکۍ دي لا مشکر دي ماشاءالله دا نیمبو پاچا واو ښه تریو ښه زړونه ته کوي ښه زبردست لګي دا اصله نوې طریقې سره اسانه طریقې سره تاسو خالي 2 دالو چې پخوای سو غټ دال واړه دال ضروري نه چې شل قسمه دال وي توبه دا نان سره زبردست اوکې جزاک الله حافظ امید ده چې تاسو به دا ریسیپي خوښه کو فیډبیک پر راکو ټاټا